بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نو نه چې زموږ کوم تاسو ته هغه پر ریفرنس کې زموږ سره د پښتو ولا ټیبل اپ کنټینټ او کریټ ټیکس اپډیټ ټیبل انسرټ فوټ نوټ او انسرټ ایل نوټ او دا موږ په دې نه کې رسو کې ټیبل د شو نوټس پر کوم ټیبل باندې موږ وي. نو نه چې زموږ کوم تاسو ته هغه زموږ سره انسرټ سایټیشن انسرٹ سائٹیشن زموږ سره اوس سکا لکه مثال کې طور باندې یو مشر دې جگن کې ما کم ډیټا لیکلی دا چې انسرٹ ټیب دا ډیټا چې دا زما خپل نه ده او دا ما د خپل ځای نه کاپي کړی. نو تاسو خو دې جگن باندې جس کلیک کړئ چې کله تاسو کلیک وکړئ کله تاسو سره ډیټا خپل نه ده تاسو دې ټیب په ټول واړي چې دا ډیټا ما د کوم ویب سایټ نه یا د کوم ځای نه مارو چې تا کلی دا هغه ټول ټیب په دې جگن کې موږ اټ کوو چې خلکو ته پته لګي چې یاره دا چیز زموږ نه ده بلکې دا موږ نه کاپي کړی. که تاسو په دې باندې کلیک وکړئ چې کله تاسو په دې باندې کلیک وکړو لکه مثلا زه دا مې چیرې انسرټ باندې د وراشمو په دې جګړه کې د نیو ټیب لا اډ نیو سورس لا په دې باندې چې کله ما کلیک وکړو زما سره دا کریټ سورس چې ورته مې کراوه چې ځان لا پیج مې کراوه چې کله راو چې په دې جګړه کې تاسو وچی را تا دا ډیټا د کم جګړه کې تاسو بک نه دا د بک سیکشن نه دا جرنی نه دا ریپورٹ دی یعنی یو ویب سایټ دی دا کوم ځای نه تار وته دا کله تاسو سره وینم چې ما دا ډیټا یار دا ویب سایټ دی اخر نیمه راته ما دی دا په څه دی ځګری کې چې کله تاسو کله کلیک وکړئ چې یو دی تاسو نه دی نو واسه راګی دی چې اخر نیمه کې دی نو دا ویب سایټ شي دی نیس پاتس یا دا دی چې دا ورته تاسو ته دا دی چې دا د ورته شرکت کارپوریشن څخه تاسو ته دا دی چې دا دی بیا دې چې بل بل سره شې شو یا بل بل سره دې کړې بل یې رېزم سره سره نه کوم څه نه دی چې دا به 2000 کوم مستیا دا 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 کله نه وا بل کې دې او په کوم تاریخ ته مې سره مې جوړ کړ چې را تاریخ تا او ته ایکسس کله وکړو چې څه نه دی چې مو په دې باندې دې ایکسس وکړو بیا شې شو مې یو تاریخ ته مو تاسو یو ار ان زم سره شې شو په څه نه دی دې دا دا ته یو ار ان د کوم ځای لري چې تاسو ته کلی مثلا د دې چې کوم شي دا د سر د دې سوري دا د دې چې چې د ستون وان د دې چې د چې د دې شي او په دې کې نه تاسو د دې سورس د دې د ګل کور زرا غلي مما دا دبل ڈاٹ ورک ایڈیٹ سورس ایچ ٹی ٹی پی کے لیے میں تو یہ شرا دبل ڈاٹ ورک یہ میں ڈاور کے لیے جو سے کر دی تو کی ڈاٹ سٹوڈنٹ ڈاٹ کا ادا بھی چیز ہے اوکے او بیا دین دا چیز ہے اوکے نو گور پوری جگہ پہ سامان ہے کہ اپ اس ایم 2019 بیا تاسو دې لګین کې راشي دې له مختلف قسم کې سکرین نو شو ورته نو مثلا یو فلم دې دا کومه کې کوم څه دې دا کتاب ولا کلیک مو دې سره کړی بیا په دې کې راشي په دې باندې کلیک کوم نو مثلا دې سټایل راشي بیا دې راشي په دې باندې کلیک کوم دې سټایل ته راشي یعنی مختلف قسم کې سټایل دې دې نو سره سم ایم تاسو سره راځي اف یې چې دې به دا نو سره راځي بیا په دې باندې دا نو سره شي کوم دې سره دې نو سره یو دیم په دې ځای کې بل یو دی دا دا یو چې دا ټول وړاندې کېږي دې له ځینې ور کوم کې راځي سره ویب سایټ نه به کې راځي سره شې دي دا د دې سره یو ریپورت دی چې سال په اور باندې پر دې ځان نو یو دا دی ا کوم نیم چې دې له کوم سره یو مې سره دې ا کوم نیم ورته دی دا ټایټل یې هم سره شې دي ریپورت دی یې رې چې شې دې سره یو دا دی پبلشر یې هم سره ټول دی وګوره دا تاسو چلو چې کله تاسو انسرټ سائټیشن کلیک کوئ وګوره په دې ډول کې یو د برهان ریپورت او بل د برهان چې شو ایم اس اپ اس ګوګل وال دا دوه آل ما د مخکنه په دې کې یو کلی دی نو کوم څه سکن چې په دې په دې باندې کار ورشي کله چې په دې باندې کلیک وکړو نو په دې کې دا راځي
وګوره په دې جګړه کې ځان چیرې باندې اچ سورس نو زما سره کوم سورس دي، یعنی زما سره یو سورس دا دی چې کله ما په دې باندې کلیک وکړو نو ګوره موږ سره دا بيبي دا بيبي را مو چې کله ما په دې باندې کلیک وکړو نو دې دا دارو چې کله په دې کلیک وکړو نو دې دا دارو چې کله په دې باندې کلیک وکړو نو دې دا سره دې نه دې دې دا څه غواړم وګوره دا موږ سره څه شي دي هغه باندې سورس دي چې کوم سورس باندې دا کار کوي دا کوم ځای نه دې ته وایي دا کوم دا کوم ستاتي کولای شي نو کوم سره دې کې را دا چې شي ته دې کوم دې ته وایي چې را دا ما سره دا کوم دې ته موجود ولا کړه او هغه دې دې کوم دې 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 ما او دې دا نه دې لا وایي چې دا کوم نو دا دې سره کوم دې ته دا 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 دې فورورډ دې کوم ما سره سره پاتې دا ما چې شي په فلور د دې نه وروسته به زه فلاش مو په دې بلو ګریډ باندې د خپل په کومه ما فعال دي ځکه چې بل کوم باندې دا ور انټر کړل دا چې هر سره له دې سره د نړۍ را دي او په دې ځای کې د نړۍ سره باندې هم را دي او په دې چې شي چې خو نو باندې باندې کلیک او بیا دې تر اخره په دې یو څه په دې چې د څو ځان د کلیک په مشه سره باندې چې شي کې یو څه نه اه دې کې یو سره او که څه هم په خپل کې راشي او کومه چې راځي د کلیک کې چې ما تر دې بلو ګریډ راشي چې ما دا دې سره کوم کوم دی نو څنګه وي چې خپل د دې سورس څه شي زه نه دې ته جس لیکو کوم دی به راشي خاله دې نه علاوه بیا تاسو څه شلو کوي په دې بیبلیوګرافي باندې به تاسو کلیک وکړئ چې کله تاسو کلیک وکړو لکه مثلا دې ځای کې موږ ته دوه پیټرن راوختل چې په دې کې تاسو په کم یو باندې کلیک کوئ په دې ځای کې به اتوماتیکلی تاسو سره هغه بیبلیوګرافي چې کم چارټ دی هغه تاسو دلته چې شي شي کریئیټ شي لکه په دې ځای کې ما کار کړم چې برهان 2020 بوک باجول جی سی ټی خار ریپورت باجول جی سی ټی خار او اپس ورا دا دې څنګه کوم سره ټول ډیټیل چې شو راوښتو راوښتل نو دا زموږ سره څه شو دا انسرټ سایټیشن او خصوصیات شو چې کله مونږه کم سورس د کم ځین راخیستو نو د بیبلیوګرافي په شکل کې هغه عمدل دغه ریفرنس مونږ ته شي شو یو قسم لا ملاو شو یعنی دلته زموږ سره دای هغه دا شو او بیبلیوګرافي شو زموږ سره او په دې ځګنی کې دا زموږ سره وان شو او دای زمونږ سره شې شو هغه ټول شو یعنی چې کوم سورس من ورچلیو هغه سورس زمونږ سره یو قسم لشي شي کې یعنی دې ځګن نه دا راو ته شي نو د دې ځګن په اړه دا نه کلاس کافی وي تاسو به کوشش وکړئ کوم مسله و تاسو ته ان شاء الله موږ بیا هم تابعداري تاسو ته معلومات درکو تاسو په فکر کې ورکو کې ان شاء الله سم مسله باندې السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته